أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كاف ها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا سورة مریم پدې کې الله جل جلاله تضرع او عاجزی د نیکانو خلقو دا پیش کړي چې الله جل جلاله ته کم مقرب بندگان دي او کم نیکان بندگان دي که هغه نارینه دي او که زنانه دي نو هغه خپل عجز خپل آواز او خپل ندا د الله جل جلاله په دربار کې پیش کړي او داسې کارونه چې د انسان د عادت نه او د انسان د بس نه باري الله جل جلاله ته مخې ته هغه پیش کوي او درخواست کوي چې الله جل جلاله من کمزوري ناتواني او ستا د درنې غواړو ته زمونږ الهې ته زمونږ ربې او ته زمونږ پالنهارې نو د آیاتونو په سر کې چې کوم دی د صورت په سر کې د زکریا علیه السلام عجز ذکر کړي او د زکریا علیه السلام واقع ذکر کړي سبق دی د پاره د امت ذکا قصص الاولین مواعظ الاخرین د مخکنو انبیاء د صحابه واقعات او قصې دا د امت د پاره یو سبق لري او د امت د پاره یو فن او نصیحت لري او قران عظیم شان کې چې څومره واقعات د انبیاء دي نو دا د قیامت پورې راتلونکو خلکو لا مکمل د ژوند تیرولو سبق دی چې د دې انبیاء زندګۍ ته وګورئ د انبیاء دعوت ته وګورئ دغه عجز او درنګي داغي هغه مسکنت داغي رهایش داغي اقوال داغي افعال داغي نشست و برخاس چې په ست طریقه باندې هغه د الله د دین خدمت کوو نو مختصره لفظي ترجمه او داغي څه فواید او واقع د زکریا علیه السلام الله جل جلاله ذکر کوي کاف ها یا عین صاد الله علم دی په مراد د حروف باندې چې را دی هغه حق زمنګ په ایمان دی دا د متشابهات ندي او دا هغه متشابهات دي چې معنی هم معلومه نه ده او مراد او مطلب هم معلوم نه دی بس الله جل جلاله دا ذکر کړی دی د علماء پکې امتحان دی ځکه ډېر علما د دې رمزي معنی ذکر کی او د رمزي معنو نه رستو وی والله اعلم بحقیقت الحال الله جل جلاله د دې په مقصد او په مطلب باندې خپيږي دا هغه الفاظ دي چې د دې نه مقصد معلوم دی چاته او نه چې کوم دی لفظي ترجمه معلومه ده
او بیا په نور الانور او نورو کتابونو د اصول کې لیکلي چې آیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې په مقصد پیدا او که نه پیدا. نو که نه پیدا بیا خو کلام لغو راځي. خو عالمان دا وایي میان عاشق معشوق رمزیس کرام کاتبین را هم خبر نیست. دا د الله او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په منځ کې یو راز دی او کرام کاتبین ته هم د دې معلومات نشته. او چې یو سړی د علم دعوه کوي چې زه ډېر لوی عالم یم او علم مې حاصل کړی، دا صفت د الله دی. من کمزوري ناتوانی د علم طالب العلمانی. زمونږ علم صرف په دې 4-5 ټکو باندې محصور او بند شلو. بس آخوا موږ ته پته نه لګي دا د الله د کتاب یو قسم له اعجاز دی، معجز کتاب دی، چاته د دې معلومات نشته. ذکر رحمت ربک، هذا ذکر رحمت ربک، دا یاداش د رحمت د رب ستا دی. عبده په خپل بنده باندې زکریا چې زکریا علیه السلام دی. ګوره عبده دا یو داسې یو مرتبه ده، داسې یو نوم دی او داسې یو درجه ده چې الله جل جلاله ته دا محبوبه ده، خوښه ده ورته. عبدیت د بنده سه مزه کوي، الوهیت د الله جل جلاله د شان او د جلال سه مزه کوي. کلم چې داسې یو فعلی چې هغه خرق عادتي په هغې کې داسې خلاف عادت کاری یا اعجازی یو نبی ته نسبت کیږي، نو قرآن دا قانون ذکر کړی چې الته د هغه نبی صفت په عبدیت سه ذکر کوي. په سورة البقره کې الله جل جلاله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صداقت او درنګې د قرآن رښتینولي چې کله ذکر کوي، نو الته ام د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صفت د عبدیت ذکر کوي. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ. که چېرې تاسو په شک کې استئ دغه څه نه، نزلنا علی عبدنا چې ما درلېږلی دی، نازل کړی مې دی په خپل بنده باندې. ګوره قرآن چې کله نازل شو، د قرآن نسبت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وشو چې معجز کتاب دی، نو الته مولا صفت د عبدیت راوړو چې د چا دا اشکال را نشي چې ګنې د الوهیت درجه به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نه کتاب پہ نازل شو، رسالت حق دے، سچ دے، خو ګوره کتاب د کتاب نزول پہ ما کړی دی، معجز کتاب دی، خو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم درجه د عبدیت نه وتې نه ده، هغه بنده دی. یا رستو په سورة اسراء کی راځي سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله. چونکه الته واقع د معراج ده او درنګ د اسراء ده، نو په یو شپه کې او بیا په یو شپه کې په 3 غړو کې په 3 ساعتونو کې د مکې مکرمې نه بیت المقدس ته تل او د بیت المقدس نه چې کوم دی بیا اسمانونو ته تلل، د جنت نظارې کول، د جهنم چې کوم دی اندازه اخیستل، منځونه فرض کېدل، ډېرې غټې غټې خبرې پکې شوي. نو چا به د دې نسبت کوو چې دا خو ډېر عجیبه کمالي کار دی، نو د نبی علیه الصلاة والسلام سه التم الله د عبدیت ذکر وکړلو چې ګوره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اگر چې معراج ته لاړی، اسراء وشوله، سیر وشو د جنت او د جهنم، سبحان الذي پاکی دا غزات لا سبحان د نقصانی صفتونه یو الله پاک دی.
الذي آزاد دے اسرا بعبد چې خپل بندے بوتلے دے خپل بندا یعنی الله جل جلاله فرمائی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم معراج ته تللی دی خو د عبدیت د درجې نه او د عبدیت د مرتبې نه دی وتی او د انسان سم دغه مزه کوي چې بس من غلامان من کمزوري من انسانان زمن درجه رتبه ډیره کمه هذا ذکر رحمت ربک عبده زکریا دا یاداش د رحمت د رب ستا دی په خپل بنده باندې چې زکریا علیه السلام دی اذ نادا ربه کله چې آواز وکړو خپل رب ته نداء خفیا پټ آواز اذ نادا ربه کله چې آواز وکړو خپل رب ته چې غواړې نو د رب نه غواړه قرآن ولټوه او دیر سپاری کتاب دی یو صورت یو آیات وګوره یو پیغمبرم د خپل رب د خپل الہ د رحمان د رحیم د قدوس د غفار د جبار نه علاوه چاته داسې د مدد ندا او آواز نه دی کړی چې زما مدد وکړه مدد چې کیږي او غوښتل شي نو د یو الله نه به غوښتل شي اسباب دي اسباب د اسباب په درجه کې دي په خپل ځای دي اسباب لبا د الوهیت درجه نه ورکې اذ نادا ربه کله چې آواز وکړو د خپل رب ته نداء خفیا پټ آواز ربه دا لفظ داسې دی چې عالمان وایي داسې جمله ده قیاساتها معها په خپله پکې د دې ندا دپاره وجه او دلیل ذکر دی آواز یې ورته ولې وکړو ځکه چې پاللی دی پرورش کوونکی الله دی نداء خفیا پټ آواز پټ آواز یې ورته وکړلو او په دعا کې قانون هم دا دی په ذکر کې د افضلیت قانون هم دا دی که دعا کې که ذکر کې پټي وغاړه د شپې را پاسېږه په توره تیاره کې او د الله جل جلاله دربار ته لاس اوچت کا صلات توبه وکا صلات حاجت ادا کا تهجد وکا او د الله جل جلاله سره مناجات وکا جرګه وکا د ترمذی شریف روایت دی په کتاب الصلات کې چې د شپې چې کله ثلث اللیل شي نو الله جل جلاله د دنیا اسمان ته د خپل شان مطابق راکوزیږي نازلیږي او اعلان کوي شته څوک غوښتونکي چې څه وغواړي او زه ورکم شته څوک سوال کوونکي چې سوال وکړي او زه وله قبول کم شته څوک بخنه غوښتونکي چې بخنه وغواړي او زه وله ورکم نو قانون همدا دی چې په پټې وغواړه او حدیث کی راځي خیر الذکر الخفی و خیر الرزق ما یکفی بهترین ذکر هغه دی چې هغه په پټه سره وي اگر چې جهر په خپل ځای جایز دی خو په هغه مقام کې چې په کم ځایونو کې جهر ثابت دی منصوصا نصوصي هغه ځای کې وکړه په جهر باندې وکړه چې کم ځای کې منصوصي ثابت دی تلبیه وی په زور ووایه لبیک لبیک اللهم لبیک اذان کې په زور آواز وکړه الله اکبر الله اکبر دارنګې چې کوم مواضع منصوصه دي د دې نه علاوه ذکر کې قلار په زړه کې پټ ذکر کوه ژبه مسخوځوه چې ستا زړه تم پریوځي او دارنګې دماغو کې د مستحضري خو بهترین ذکر هغه دی چې هغه په پټه سره او بهترین رزق هغه دی حدیث کې راځي ما یکفي چې هغه نه ډیری او نه کمی ځکه که چرته ستا سره مال ډیر شو روزي دی ډیره شوه د حد نه ډیره شوله بیا تکبر کې او تکبر دام ښه صفت نه دی او که چرته بیخي د سره کمه شي کاد الفقر ان یکون کفرا بیا سړی کفر ته نږدې کیږي و یا الله یو زدی لیدلی ما چې غریب کړی دی ما د دې خلکو موټرې دي او ټیکټرې دي او ګاړې دي او زه داسې
نو ډیر غربت هم دا سړی کوپر ته رسوي. او چې بیخي دي پیسې د سړیر شي، مال او دولت د سړیر شو، نو بیا به هم چې کوم دی د پوندو په سر ځي او دارنګې کوږو قدمونه به یې سړی ږدي، خبرې هم څه بل شانه کوي. الله دې موږ ته مغفرت وکړي. نو انسان په اعتدال کی. اذ نادا ربه، کله چې آواز وکړو خپل رب ته، نداء خفیا، پټ آواز، څی غوښتل. زکریا علیه السلام چې آواز کوو د الله نه غوښتل، څی غوښتل، درخواست یې وکړو. قال ویل زکریا علیه السلام ربی رب زما، انی وهن العظم منی، کمزوری شوی دی اډوکی زما، واشتعل الرأس شیبا، لمبه کړې ده شغله کړې ده سر زما د بوډاوالي نه. اډوکی دا د بدن عمود دی، ستنه ده. بس چې اډوکی کمزوری شو، غوښه د دې تابع نور بدن هم کمزوری شي. او درنګې د دې علامت دویمه دا ده چې زما د سر اخته بالکل تک سپین شوي دي. زکریا علیه السلام سپینګیری او بوډا شوی و. درخواست کوي. قال وای زکریا علیه السلام ربی ای رب زما. ګوره دلته رب لفظ دی. قرآن کې داسې تعلیم امت ته ورکړی دی چې ډایرک د الله نه غواړه. نحن اقرب الیه من حبل الورید. الله وایي زه ته د مرۍ د شهرګ نه، د زړه د شهرګ نه چې د هغې نه ستا ژوند او مرګ دی، د هغې نه هم درته زه څه یم، بلکل نږدې یم. نو په منځ کې چې ته کوم پاټکونه راولې، دا به ستا کمزوري، ستا آواز الله ډایرک اوري. او الله سمیع ذات دی، خبیر ذات دی، بصیر ذات دی. نو دارنګې پیر لا، فقیر لا، منجاور لا، زیارت لا، دی لکه زی د عبرت په نیت به زی، د غوښتلو په نیت به نه ځي. ورنه که یو زنانه او یو سړی زی د غوښتلو په نیت زی، نو دا د هغه کم فهمي ده، جهالت دی. په غره کې چې کوم دی زر کلنګ شي او 100 زرکوړي راوړي، خو یو زیارت لم نه ځي او نه چرته تلې ده. او د الله جل جلاله په کن فیکون ذات دی، هغې له هلته ورکوي. ستا په مقدر کې چې الله لیکلي هغه تعالی درکوي. قال ویل زکریا علیه السلام ربی رب زما، انی وهن العظم منی، یقینا کمزور شوی دی زما اډوکی، واشتعل الراس شیبا، شغله کړي لمبه کړي سر زما د بوډاوالي نه، ولم اکن بدعائک رب شقیا، او نیم زه په بلنه ستا باندې رب زما شقیا نه محرومه، بدبخت نه محرومه. زه چې کله م ستا نه غواړم نو الله جل جلاله تا ما ته راکړي. نو انشاءالله چې زه کوم درخواست پیش کوم دا به ته ما ته راکې. وانی خفت الموالیا، زیریږم د خپلو میراث خورونه، من ورایی چې رستو زمانه دي په باره د دین کې. داسې نه چې زما کم وراثت ولدي او اولاد می پیدا نشي، بچه می پیدا نشي، چې کم زمانه وړاندې وراثت ولدي ستا د دین خدمت ونه کی. دارنګې زما وراثت د مال دلته مراد نه دی. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای، نحن معاشر الانبیاء لا نورث ما ترکناه صدقه. من انبیا چې منګه مال په وراثت کې نه پریدو، چې څه پاتې شي هغه څه صدقه. نو د پیسو مال تینا مراد نه دی، د پیسو وراثت تینا مراد نه دی. او رستو په دلیل دی ویرث من آل یعقوب، چې وراثت وړي د اولاد د یعقوب علیه السلام. نو دا ډیر لرې عصبه دی. نو وراثت د دین مراد دی. وانی خفت الموالیا، زیریږم د خپلو میراث خورونه، من ورایی چې رستو زمانه دي، وکانت امرأتی عاقره، او د بیبي زما شنډه، یعنی اولاد د نو، خپل اولاد یې نو. ویل دا زما چې وړاندې کوم وراثت ولدي دا بستا د دین خدمت ونه کی. نو که ماشوم غواړي، ماشومه غواړي د الله د درګاه نه، د الله د دربار نه،
نو دا په دین دواړه چې الله ستا د دین داعی به ستا د دین دعوت بکئی او ستا د دین خدمت بکئی. وامراتی عاقرا بیبی د زما شنډا فهب لی من لدنک ولیا او بخماتا د خپل طرفنا ولیا میراث خور. فهب لی هبدا بغیر بدلا، بغیر بدله داسې ده چې تعالی الله زوی درکوي لور درکوي تا کمې پیسې ورکړي تا څه دنیا راورانه کړې ده خو چې الله یې درکوي او درنګې د منۍ نه شکل جوړ کی او تربیت یې په خېټه کې وکړي نو بغیر بدل یې درکوي. نو زکریا علیه السلام درخواست وکړو مال یو بچوړکی راکې یو ماشوم راکې چې ستا د دین خدمت کوي او ستا د دین وارثي. یرثنی و یرث من آل یعقوب چې میراث وړي زمانه د دین میراث وړي د اولاد د یعقوب علیه السلام نه. وجعله رب رضیا او کی ته زما رب رضیا پسندیده داسې بنده چې ته ته رضای او دا ښه بندی تا ته محبوب بندی. سوال چې کې نو کامل سوال بکې ناقص سوال بنه کې چې یا الله یو بچوړی راکې گنجې دي په سر د تار نه لري خو بس چې زما وراثت قدر ته سکی راټینګ کی نه چې سوال کې کامل سوال کوه الله نیک عمله صالحه با عمله تقوادار اولاد راکې او چې ته ول د وخت نه دغه نیتو کې چې په سر د گنجې یو نیت دی ول ناقص کړی دی نو دا خو ستا د نیت په باره کې فیصله راغلی بلکې چې ته غواړې د الله نه حدیث کې راځي اعلی جنت غواړه جنت الفردوس غواړه. درخواست پیش شو الله جل جلاله په دربار کې او که تاسو سوچ کوئ ټوله کمزوري پیش شوله ټوله عاجزي پیش شوله او داسې عاجزي پیش شوله چې په عادت کې عام عرف کې او عادت کې چې په څه باندې اولاد کیږي هغه مفقود دي. اولاد د ځوانۍ شی دی او هغه زنانه چې هغه شنډه نه وي د هغې اولاد کیږي. بیبي مې شنډه ده زه سپینګیری یم عمر مې ډیر دی. ظاهر کې چې د قرآن دی الفاظو ته وګورې نو هغه چې کوم د اولاد اسباب دی هغه نشته دی. نو اوس پیش کوي که نه ګوره چې الله کن فیکون ذات دی چې ستا سره اسباب معدوم دي نشته دغه د نش په وخت کې چې تعالی درکوي دغه الهي دغه ربي او دغه د الله جل جلاله فعل او کار دی. یا زکریا ای زکریا علیه السلام الله جل جلاله قبلی انا نبشرک بغلام منظیر درکو تا تا بغلام په یو هلک باندې. الله جل جلاله پیغام راولېږلو ستا درخواست قبول دی. تا چې کوم درخواست کړی کومه عاجزي دې پیش کړې ده نو ستا درخواست الله جل جلاله منظور کړو. انا نبشرک یقینا منظیر درکو تا تا بغلام په یو هلک باندې اسمه یحیی نوم د ده به یحیی علیه السلام. لم نجعل له من قبل سمیا نه دی ګرځولې موږ مخکې د دې نه سمیا هم نامې یا هم صفتې. لم نجعل له موږ نه دی پیدا کړی د ده نه مخکې سمیا هم نامې یعنی نومې هم موږ د اسمان نه درلیږو. که لاندې زمیني نومونه به چایي کې یحیی خدا دله چې کوم نوم درځي که نه نو د ده نوم به هم اسماني. دویم دا دی چې نوم به یي د یحیی علیه السلام په نوم به نومونه یي خو هم صفت یې به نه یي چې یحیی علیه السلام کې کوم صفتونه دي دا به په ځمکه کې خلکو ډېر نومونه ایښي خپل اولاد له به یحیی نوم ایښي خو د یحیی علیه السلام په شان صفت به پکې نه یي څنګه چې موږ دی پیدا کوو. قال زکریا علیه السلام فرمایل رب اے رب زما انا یکون لی غلام کم کیفیت او طریقې سره به شي مالا لک اسباب خو مفقود دي عادت کې خو زما اولاد نه کیږي او تی راکې ستا قدرت ته ستا طاقت ته خو کیفیت او ترتیب به سي بل واده به کوما بیرته به زه ځوانېږم
زما کډه به ځوانېږي. عام عادت خو دغه دی، خو یاره ته ماله اوس اولاد راکې. الله جل جلاله ته فرمایي په دغه ترتیب به یې، په دغه طریقه به یې او تعالی اولاد در کوم. قال زکریا علیہ السلام فرمایل رب اے رب زما انا یکون لی غلام، څه طریقې سه بشي مالا لک زما ماشوم او بچې به په کم کیفیتي. وکانت امراتی عاقرا، او د بیبي زما شنډه. وقد بلغت من الكبر عتیا، او رسېدلی زه په بوډاوالي کې عتیا انتها ته، زه خو بیخي په آخري کناره یم. اوس به څه ترتیب کیږي؟ دوايي نشته، درمل نشته، ګولۍ نشته، ظاهري اسباب ختم دي. الله جل جلاله څه ترتیب بکیږي؟ قال رب اجعل لي آیة، زکریا علیہ السلام وقال كذلك، الله جل جلاله تو فرمایل کذالک دق رنگ بکیږي، تبم دق رنگي، نه بزوانېږي نه بل واده کې، په کومه طریقه چې ته یې په دقه ترتیب باندې به او عالم ته خیمه، ټول دنیا ته خیمه، تر قیامت پورې ټول امت ته خیمه. عادت مې نه دی او قدرت مشتا چې قدرت د توخم چې بوډا او بوډایلا په دې عمر کې زه اولاد ورکوم. قال كذلك، الله جل جلاله فرمایل كذلك دق رنگ به په دې خپل حیات باندې. قال ربک، ویل دی ربستا وای ربستا، وعلی حین، دا کار په ما آسان دی. وقد خلقتك من قبل، یقینا پیدا کړې مې ته د دینه مخکې. ولم تک شیئا، اور بالکل ته معدوم وي. تخپل ځان ته سوچ وکا، ګوره د معدوم شي پیدا کول د انسان په نظر باندې چې یو شی نشتی او تیشته کې دا ګران دي. ظاهري د انسان په نظر باندې نور الله جل جلاله ته ټول یو شان دي، او په عام معاشره کې چې یو شی نشي او تیشته کې ایجاد نه یو ایجاد کې دا ګران دي. او د موجود شي نه بل شی موجود کول دا خو ډېر آسان دي. ته د سره نه موجود نه وي، او د هغې بحث په صورت دهر کې شته. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، په انسان یو داسې وختو چا اړو یادون زمونږ نوم نشان د سره نو. نو الله جل جلاله فرمایي ته د سره نه اړو موجود نه وي، ته مې موجود کړلې، ته مې پیدا کړلې. اوس ظاهرا خو دومره شته چې د موجود نه بل موجود اول دا خو د انسانانو په نظر کې ډېر آسان دي. قال ربک، ویلی ربستا هو علی حین، دا کار په ما آسان دی. وقد خلقتک من قبل، او پیدا کړې مې ته د دینه مخکې. ولم تک شیئا، او بالکل ته نه وې. یعنی الله جل جلاله ته دغه مسان دی دا بل مسان دی، خو په انساني نظر باندې منګ ته دسې ګران معلومیږي. او الله جل جلاله زکریا علیہ السلام ته امید ورکوي چې ستا اولاد ورکول، ستا بچې ورکول او پیدا کول دا زما کار دی. که ته بوډای څه سپینګیری او په دې عمر کې به تا ته در کوم. اچھا علامه به څه، ترتیب به څه؟ قال رب اجعل لي آیة، زکریا علیہ السلام فرمایل اے اللہ مقرر کې مالا یو علامه راته مقرر کا چې په څه طریقه به علامه به څه زما د اولاد، چې ما ته پته لګي چې مال الله پاک یو صالحه یو نیک اولاد را کوي. قال آیاتک الا تکلم الناس ثلاث لیال سویا، علامه دا خبر بنشي کولې د خلکو سره ثلاث لیال درې شپې او درې ورځې سویا بالکل برابر، خسلم العذاب، ټیک ټاک بی، جبا لاسونه غوږونه سترګې هر څه به دي صحیح سلیم العذاب بی، خو ته به خبرې نشي کولی. او دا بالکل د یقین په درجه کې د ایمان په اولنۍ پوړۍ کې دا پکار ده چې زما په ژبه کې د گویایی او د نطق طاقت الله یې ښی دی. د ګونګ څخه خو دا ژبه یي داسې نه چې نه یي، خو د ګونګ د ژبې نه الله جل جلاله هغه صفت اخستی. نو داسې
ګونګ شته چې ژبه شته او خبرې نشي کولی، سړی ګونګ دی، او کوڼ غوږونه شته د غوږ ډشې شته، خو لیکن الله جل جلاله تی چې قوت سامعه والی بے خبرې نه اوري. الله جل جلاله تو فرمایل ته به بالکل ټیک ټاکې او زه به تعالی اولاد درکم، علامه دا ده چې ته به خبرې نشي کولی. فخرج على قومه راوتو په خپل قوم باندې من المحراب د عبادت خانینا، فاوحى الیهم اشاره وکړه دیو ته ان سبحوا بکرة وعشیا، تسبیح وی د الله بکرة وعشیا سبا بیګا. بس په اشاره باندې خلکو ته ویل د الله ذکر کوي، د الله تسبیح کوي، یعنی دا د دې خبرې علامه ده چې د زوی د پیدایش علامه الله جل جلاله د تسکړې ظاهر کړلې، بس دې په خبرو باندې بند کړلو. زما عزتمندو مختصر دا یحیی علیه السلام څه شولو؟ پیدا شولو، او دا یو نبی دی چې سیدا و حصورا و نبیا من الصالحین، یو دا نبی دی چې وعده نه دی کړی. په دې صفت باندې یو عیسی علیه السلام دی چې هغه وعده نه دی کړی. یحیی علیه السلام سره د قدرت نه او سره د طاقت نه وعده نه دی کړی، سردار او پاکبازو. او عیسی علیه السلام نه دی کړی، خو عیسی علیه السلام با چې کله راشي نو هغه به بیا وعده کوي ځمکې ته راکوشي، دجال به قتل کی، او درنګې اوږد تفصیل دی د هغه په باره کې. به هر صورت زکریا علیه السلام د الله په بندگانو کې یو بندو، یو نبیو، او درنګې د هغه اولاد نو، درخواست الله ته پیش کړلو چې الله مال اولاد را کې، خپل عجز پیش کړلو، او الله جل جلاله دا قصه قرآنی قصه تر قیامت پورې انسانانو له سبق کړلو چې هغه کار چې ستا د قدرت او ستا د طاقت او په عادت کې یو شی موجود نه نشي کېدلی، الله جل جلاله قدیر ذات دی، قادر ذات دی، هغه کولی شي، او د هغه طاقت نه څه شی داسې نشته چې د هغه به په طاقت نه وي، د هغه به په تسلط نه وي، د هغه به په حکومت نه وي. الله جل جلاله دی په دې شته وینا باندې مالا او تاسو ټولو له د عمل کولو توفیق راکړي. واخر الدعوانا الحمد لله رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب.